سلامونه ګرانو لیدونکو، د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلئ. په جرمني کې د جرمني پولیسو په مونیخ ښار کې یو وسلوال وژلی دی چې د اسرائیل په کنسولګرۍ یې ډزې کولې. دوی وژلی دی. د جرمني پولیس وایي د زیارت په ورځ یې د اسټرالیا هېواد یو تن وسلوال ویشتی دی او وژلی دی چې ګمان کېږي مسلمان و او د اسرائیلو په کنسولګرۍ یې ډزې کولې. بلې خواته د بلوچستان د بي ان پي پارټۍ مشر اختر مینګل چې تېره ورځ یې په اسلام آباد کې له خپلې څوکۍ نه د استعفا اعلان وکړ او خپله څوکۍ یې پرېښودله او ویې ویل چې هېڅ حکومت نشته، تر دې څوکۍ نه خو چې پکوړې خرڅوي هغه ښې دي. هغه په خپل اکاونټ باندې لیکلي دي چې خدا حافظ، زه دوبۍ ته لاړم او هېڅکله د استعفا واپس نه اخلمه. بلې خواته د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ مشر او د پاکستان د پارلمان پخوانی غړی علي وزیر چې تېره یوه میاشت دمغه پولیسو په اسلام آباد کې نیولی و، بیا 15 ورځې جج پولیس ته په ریمانډ ورکړی و. پرون ماښام له زندانه خوشی سو، خو د خوشي کېدو بعد پولیسو بیرته هغه ګرفتاره کړ. د تازه راپورټونو له مخه د هغه زوی نن د اسلام آباد په های کورټ کې درخواست جمع کړی و او د اورېدنې لپاره های کورټ د دوشنبې ورځ ورکړې ده او د پي ټي ایم دغه مخکښ مشر به د دوشنبې په ورځ واپس جج ته پیښیږي. دا و د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.